یو وخت در سره هم کم وي او پیسې در سره هم کم وي او داسې لایف سنوفال انجوای کول غواړئ نو دا ویډیو سپیشل ستا دپاره ده. راځئ زه به تاسو ته په ننني بلاګ کې ښایم چې دا لایف سنوفال به تاسو ته کم ځای میلاویږي او د وخت بچت او د پیسو بچت به تاسو څنګه کوئ په داسې ټریپس کې. نو راځئ چې شروع یې وکړو. ټول اول زه خو یم د تاڼې نو ما چې کم دی خپل سفر شروع کړو تاڼې بازار نه. ځان مې سلاټ سیټ کړی نه دی خو بس روان شوم. سفر نه بعد مې ورته چې کم دی څادر رابر کړو ځان مې پیسې مې کم دی بالکل کور کړو. هغې نه بعد به ځان پل څوکۍ ته رسېدو. پل څوکۍ نه بعد به د چکدرې بایپاس ته بایپاس سره به تاسو بیا سیده ځئ اوچ سایډ ته. په راتلو سره به تاسو ته د یو بازار راشي. په دې بازار کې به تاسو ځان نه چې سرالی ما خو د امیر صاحب نه ځان له سبس سټینګ وغیره سلک ډېر نو سیزون نه واخیسته. نری نری باران شو نو ما چې ځان سره کوم برساتی وړي د هغې نه مې پیدا واخیسته. هغه مې ورته کور کړه. څه سفر کول نه بعد د لړم په غرونو باندې دا ښکلي ښکلي واورې دا نظارې صرف په کتو باندې ارځي. دا واورو نه تقریبا دا بره تقریبا داسې د نیمې ګنټې یا د 3 ساعتو لاره ده او د هغې نه وروسته موجوده حالاتو کې واورو ډېره زیاته شوې ده ډېره زیاته شوې نو ګاړې به تاسو ډېر زیات وروسته شاته ودروئ. راتګ سره چې کم دی اندازې خړې وي وریځ راله نو زما دا خیال و مې کېږي لاندې به باران وشي خو دې خوا مې د واورې څه یقین نه و. مخ په بر روان وم زما اراده وه مې زه به پیک ته ټاپ ته بیخي ځان ورسوم کوم چې ټاپ ته ولي چې لا واورو ډېرې زیاته و لاره بنده خو ما بیا هم خپل کوشش کوم چې زه ټاپ ته ځان ورسوم. په لارې لګیا وم خپل ویډیوز مې کول خپل بلاګ مې کول. ما ته خو هېڅ یقین هم نه و چې لکه مطلب مخې ته به یا زما سره څه کېږي یا سره روان دي. دلته لږ ساعت ودرېدم چې کته مې نری نری واوره شروع شوه. اول خو مو وایم بس تا کېدای شي لږ ساعت وي خبره ختم. ما په وهم او ګمان کې هم نه وه چې په ما باندې به دومره ښکلې سنوفال لایو سنوفال راځي او زه به د هغې نه خوندونه اخلم. څومره چې به بر راتلم هماغومره د سنوفال مزه چې کم دی هغه سیوا کېده. نو دلته کې سنوفال دومره سیوا شو چې ښه ښکلې لکه مطلب ډېر زیات ډېر ورېدو. خوشحاله هم ډېر زیات وم او تقریبا د 1 غنټې په سفر کې او باقي چې کم دی نو د 500 روپو په تیلو کې ما ځان نه ورسو لړم ته. باقي چې سمې خرچه مرچه شوي د خوراک هغه هم ډېر لږه ورسره کولیک شوي ده. نو ما هم وغوښتل چې ستا سره هم شیر کړم چې موقع ده. دا بیکګراونډ کې چې کوم بره پیک ښکاري د قضیې ته بره خېټې هم دغلته مې ډرون شاټس هم واخیست. خپل ټایم مې هم سپینډ کو. واپس چې کم دی نو اراده مې وکړه خو په واپسۍ کې بیا چې کم دی سنوفال شو. نو ځکه خو درته وایم چې زر تر زره لاړ شئ. کیدای شي تاسو په داسې موسم کې لاړ شئ چې وریځ وي نو د سنوفال مزه پکې هم کتی شئ. د لایو سنوفال هم انجوای کولی شئ. څرنګه چې مې ته وویل په واپسۍ کې هم هماغه شان وشوه. نری نری سنوفال لایو سنوفال کېدو او زه چې کم دی پکې روان وم واپسي مې وه نو ډېر خوند ډېره مزه یې وکړه. دې ځینې نظر تک مې زړه نه کېدو خو چونکې یخ هم سې او یوازې هم راغلی نو مې چې څومره په وخت واپس لاړ شمه بهتره به وي. کته راتلو سره چې کوم ماسک وغیره هغه مې دوباره ولګو ګلبز مې راواغسته هیلمټ مې بسر کړو او باقي چې کم دی نو د دې نه بعد مې واپسي وکړه د خپل کور اړخ ته. یو خبره دې تاسو ټولو ته علم وي چې کله هم د جمعې ورځ وي نو په لړم ته تله چې کم دی نو دا بیا د ځان سره زیاتې کولې په غټو ګاډو کې سپیشلي زموږ سره خو پای کې موږ خو پارجګي کې ځان ویستې شو او د دې رش او د دې بیړ نه چې کم دی ځان ازادولی شو. خو چې ستاسو سره کم ګاډي دي نو دا تاسو ته ډېر غټ تکلیف ډېر غټ کړاو جوړوي. خیر بس ما سوتن شو کور کلي ته راغلم او میان پسې ډایرک راووتم بازار ته. مې چې یخني ده د میان نه ورته خوند واخلو. امان خان لرالم د میان نه واخیسته او غواړم چې دا بلاګ په همدې ځای ختم کړم. که لږ څه ډېر خوند مزه درکړی خپل مینه او سپورټ لازم شو کوئ. انشاءالله میلاویږو بله ویډیو کې تر هغې پورې د لوی الله په امان.